ذاک المنتفی سړي د نظام مړ شو دا غي دا غي خپل لغړي ګوره کاونه راولې مکنه د خپل صاحبدار دا کومه کړلې وروي ولا ورته پچا نه دې پني کو تاسو په دې مسلې دی لکه د پندو سره وي ابل بل لاوشته ټول زديان دي چې وای دا کار مکوونه به خامخا کوي خجي والارض مددناها زمکه چې دا ما خورکړه بسطناها دا می خورکړه دا بسط چې منافید کورویت سره نه دی دله کوری خامخا سټوس داغي وی والقینا فيها رواسیا ما غوري پدې کې جبال راسیات مضبوط غرونه د پاره د استقرار د مزکه وانبتنا فيها من كل شيء موزون او ما زرغونکه پدې کې د هر شي نه موزون ونی دی پکې میوه دی پکې سبزی دی فصلونه دی ترکارې دی ونی دی دا پدې کې الله پیدا کړی دا ټول توحید دلایل دي په صورت د انعاماتو کې وجعلنا لكم فيها معايش او غری ما تعالی په دې ځمکه اسباب د معیشت د جن اسباب د پاغي کې هغه کې ماکولات دي مشروبات دي ملبوسات دي مسکونات دي دا ټول د معیشت سامان دي ومل لستم له برازقین او دا چا د پاره می ګرځولي چې تا دا غیر ذکر ورکون کې نه چا تاسو عبید دي تاسو امادي تاسو دواب دي هغه د پاره دي کې اسباب د رزق دي وان من شيء الا عندنا خزائنه نشته او شی مگر پنځ زمون باندې داغه خزانی دي د باران خزانی خدای سره دي د رزق خزانی خدای سره دي د اولاد خزانی خدای سره دي د مال خزانی خدای سره دي وما ندي الا بقدر معلوم نه جنګمر په قدر معلوم باندې یو قضا شو او اجمالی خبر شو ایو قدر دی هغه تفصیل دی وارسلنا الرياح نور دلائل ذکر کی د توحید په صورت انعاماتو کې لګری دي ما بادونه لواقح بار اور دا لواقع اصل کې دلاقحتن معنا مطلب جمع ده په معنا د ملک هاتون سره دما په موسم کې چې دا باد راشي دا ونی اورقي ونی ویخي شي غټایو کی پانیو کی هغه ریاح توي هغه لواقح او ملقح فانزلنا من السماء ماء پس نازل کومګه د اسمان نه اوبو په شکل د باران فاسقیناکموه سیراب کوم تاسو لرا په دې اوبو باندې مانتم له بخازنین تا د دې جمع کون کې نه دا الله جمع کړي پزمکه کې خدای جمع کون کړي وانا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون بیشک منگا جمدی کول کو مړ کول کو محی و ممیت چې د الله تعالی دی ونحن الوارثون من باقیو پس د مخلوقنا ټول مخلوق به ختم شي او دا وراثت په ټول مکه ته د زمکه د اسمان د کائنات ټولو دا الله تپاتی کیږي ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين تاکي علمونګه او مستقدمین باندې استاتو نه کم مخکنی دي د آدم اسلام د وخت نه نسل واخلا او عالم مستاخرو مانی چې کوم رستنی دي دا له مستقدمین پسفونو کې رومنی صف علم ما تشته درستنوم شته دا له مستقدمین په جهاد کې رومنی صف د جهاد کې سوق دي هغه ما ته معلوم دي کرستنی هغه ما ته معلوم دي وان ربک واحشرهم بشک ربستا د دې حشر بکیدا به جمع کوي انه حکیم علیم بشک الله صاحب د حکمت ته او علیم دے صاحب دا علم دے ہر کار کی دا اللہ تعالی حکمت دا درمر کو شروع کیگی دا سورہ حجرنا دا دیر کو مخت سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو دلائل التوحید فی سورة الانعامات اور دن ایزا کذالکا مخت دلائل توحیدو پی سورة الانعاماتو کی دلتم دلائل توحید دی اغم دا باب دا توحید نشو دام دا باب دا توحید نشو وَإِذَا كَانَ فِي مَا قَبْلُ بِيَانُ الْمُنْكِرِينَ الضَّالِّينَ کم خلق چه منکرینو دوالین گمراہان داغی چه کم نے دا ذکرو دا شیطان پیرو دا شیطان تابدارو دا دل توم بیان دا منکر مدل چاگا زمان دشمن دے اور زمان دا نکا دشمن دے چاگا ابلیس دے دا لپدے کی بیان دا تکبر دے دی وجنہ دا ابلیس واقعا قرآن پاک کے اللہ تقریباً وضع ذکر کری دا مختلف مصالح دا پارا
بار بار اللہ تعالی د ابلیس او د آدم علیہ السلام واقع ذکر کړي چې تاسو دې باندې پوښی چې دا ستاسو جدی او آبائی دشمن دی. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، دا شیطان ستاسو دشمن دی په دشمنی اونی شئ. انما حزبه لیکونو من اصحاب السعیر، دی خپل ډله بلی دی لپاره چې ځان له مرګري پیدا کی او شي صاحبان د جهنم. د دې رکو خلاصہ ان لم تعملوا بالقرآن فبسبب الضعف البشری الفطری یدلکم الشیطان، په سبب د ضعف بشری سره فطری تاسو به شیطان گمراه کی، ځکه ستاسو کې کمزوری ده او خلق الانسان ضعیفا او فطری کمزوری ده په تاسو کې، نو شیطان مو گمراه کی. فبعد ذالک مقرکم جهنم، دین پس بس تاسو زید قرار جهنمی. وبین عاقبت التکبر، بل پدی کې بیان دے عاقبت د تکبر. تکبر انجام څه دی؟ ذلت ته خواری ده. وان الشیطان عدو قدیم، شیطان زور دشمن دے پخوانی. فاحذروه، ددن او یریږئ، ځکه شیطان ستاسو دشمن دی، په دشمنی باندې اونی شئ او ځان له مرګري پیدا کوي. والتذکیر بما بعد الموت، او تذکیر دے هغه واقعاتو چې پس د مرګ نه دي. فاول من تکبر وکذب وافتخر بالنسب الشیطان، اول چې تکبر کړی دی، اول چې دروغ ویلی دي، اول چې فخر په نسب کړی دی، اول چې په درو قسم خوړلې دی، اول چې دوکور کړی دا، هغه شیطان دی. داغه نزان چې کوم دی دا اوساته او د شیطان په نقش قدم دا مروانېږي کنه. دا د دې رکو خلاصه ده. ولقد خلقنا الانسان من صلصال، پیدا کړی ما انسان د صلصال نه. صلصال اصل کې تین یابس یتسلسلو، و چې خټه چې आवाज کوي لکه تیله ولا ورکی کرنګ ناری کوي. چت راضی من حمئ مسنون، چرتا راضی چې کوم دینو صلصال، چت راضی من ترابن، چت راضی من حمئ مسنون. دا وصل کې خوره وا، خوره د زمکې نه وا، نو د زمکې نوم شو، د خورې نوم شو. خوره بیا خټه شو، بیا خلق الانسان من طین، د خټې نه شو. بیا خټه خمبیره شو، نو حمئ مسنون شو. نو ټول خبره دا ټیک شي. دا من حمئ مسنون او من صلصالین دا دو جاری مجرور دي. قانون د نحو ادارې دو جاری مجرور یو متعلق پورې یو جنس نه دا ناراضي. ها کسانی قید د پاره دا ولی نو بیا سیدا. جلست فی المسجد فی المحراب، دلته فی المسجد جاری مجرور دی، فی المحراب جاری مجرور دی. خدای د بل د پاره قید دی، ځکه چې مسجد کې بار راستومی دنومی په محراب کومی دا ولا قید چه. دلتم دا سلسال د پاره من حمائن مسنون دا ولا قید چه چې ثانی قید دا ول شي. نو تعلق د دو جاری مجرورو په یو متعلق پر یو جنس نه دا بیا جایز نه. والجان خلقناه من قبل من نار السموم، جان چې هغه د پیرانو نکړه دا ما پیدا کړی د دلره په خواله دی آدم علیہ السلام نه، دا غبور ګرم نه. د دې پیدایش دی دا د اور نه دی. د اور کې دو څه دي، یو پکې دا نورانیت ته، یو پکې د حرارت ته. د نورانیت نے ملک پیدا دی او د حرارت نه دا جن چې پیران دا پیدا دي. اوس یو جان دی او یو چې کم دی نو ابلیس دی. سو خو دا یو دی خو یو نه دی، ځکه چې دا ابلیس چې کم دی د دنه مخکوم دا پیرانو دی بیا ځمکه ته چراکوس شو. پیران چې کم دی جزیرو ته بیا الله تعالی لری کړل. نو ابو الجن جدا دی، ابو الشیاطین چې کم دی دا جدا دی. دا ابلیس چې کم دی دا ابو الشیاطین دی او دا جان چې دی دا ابو الجن دی. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، اغا وقعات کا چوئل رب ستا ملائکو تا، انی خالق بشر من صلصال من حمئ مسنون، بے شکا ز پیدا کون کیم یو بشر لرا چا بکینی سلسالنا، سلسال بکینی دا حمئ مسنوننا، دا خط متغیرنا خمبیر شوی بی. لیچو خمبیر شی خطا رنگ بدل شی، بویم بدل شی، حالتیم بدل شی. دلتا کی اللہ تعالی مشورے ته محتاج نو. خدای د دې لپاره ویل چې تعلیم دی چې کابر با صاغر سره مشوره چکم نه دا کوي. بل په دې کې سوال جواب راشي
او د دې عدم احسان مقام دا بخکار شي. په دې لحاظ الله دې ملائکو ته دا خبره پیش کړه فیضا سویته چې کله دې برابر کم اندامونه برابر شي ونفخت فيه من روحي او پکم په دې روح پل په یزری د ملک سره فقعوا له ساجدين پریو زید تسجده کوونکی د سجده بکوي تعظیمی. دا په دې وجبانی چې مفصل واقع کې راغلي دي چې د داوی معلم ګرځید استاد شو سبق ورته خو دا شاو نمونه ورته خول داغه مصالح حکم ورته خول نو بیا په شاګرد او استاد تعظیم ضروری وي ځکه دا سجده چې کوم دا سجده د تعظیم وا یا لام په معنا دی لا سره دی فقعوا الیه ساجدین طرف دتا د مسجد الیه شو یا قصیده د تشی مسجد له شي دا سجده تعظیم وا دا سجده د عبادت چې کوم نه وا سجده عبادت په یو دین کې دا نظر راغلی فسجدل ملائکتو سجدو کله ملائکو كلهم طولو اجمعون په جمع دا تاکید د پاره شو ټول ملائک چې کوم دي هغه سجدو کله الا ابلیس مگر ابلیس نه کله. د ابلیس استثناء چې کوم دا یا خدای استثناء د منقطع ابلیس د جنس الملائکو نه نو کان من الجن د جنو نو خدا یا استثناء متصل ده په دې اعتبار چې د مأمور په مابین د الوفو د لکونو د کرورونو د اربونو ملائکو په منځ کې نو د حکمن او تغلیبا ملائکه شو خصلت د ملائکو شو ځکه استثناء رااله. کني بیا سوال کیږي چې امر په سیدی باندې ملائکو ته ابلیس سره یا به ملائکه وی یا بني کوي نو ملائکه معصوم دي د بیانکار ولې وکړو او کنا د ملک نه نو د مامور په سجده شنه وی ارکل چې اکابر مامور په سجده شو نو صاغر دا ټول مامور په سجده باندې شو د توم امر راغلو د ټول سجده د تعظیم وکړه مگر ابلیس نه کلا ابا ان یکون مع الساجدین د انکار وکړه چې سجده کوونکو نه. قال یا ابلیسو اللہ تے تپوس کئی اے ابلیسا مالکا سدی تعالی اللہ تکون مع الساجدین چی تنشی دا سیدہ کون کنا دا سیدہ دیولیو نکلا زما دا امر امتصال دیولیو نکو بیامری دیولیو کلا طولو کلا تاو نکلا. قال لم اکل لأسجد لبشرین خلقتو من صلصال من حمئن مسنون نیمزو چی سیدہو کما یو بشر تا چی تا پیدا کردے دا اغی وچ خطنا اغا وچ چی کم دے دا حمی مسنون دا متغیر خطنا دے دا خطنا تا پیدا کو نو دا مطلب مخت دویلیو انا خیر منہو زد دن غرما خلقتنی من نان و خلقتو من تین زد پیدا کم دا اور نورانی دے نو زا اشرف شم نصبن او دے ظلمانی دا خطا دے لاندش نصبن نو زا سنگ دا تسیدو کما امر آلاتا دا پارا دا تعظیم دا ادنا دا خارقان حکمت نہ دے خدای بانی او قسم سوالو کو نو مردود شو دا اللہ دا بارگاہ نا. قال فخرج اللہ تعوذہ رکشا من هذا دی جنتنا فانک رجیم ترجیم رٹل شوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ټول پخلو دا جاری دا اگر شیطانو تکبر عزازی لرا خوار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد تکبر عزازی خوار کو کنی سمر لور مقامیو اوچت مقامو چتا ولیو چتا زاہد چتا عابد اور لوح محفوظ کے علتا چی دے دا ابلیسنو اوزا فإنک رجیم تا رجیم رٹل شوے وإن علیک اللعنت الى یوم الدین بشک بتابان دے لعنت تے زماد رحمتنا لریوال دے تر قیامت پوری او دا قیامت نا پس خو بیا جہنم دے آخو خود دا لعنت زی دے دانشی چل قیامت پوری لعنت شو اور بیا گلے لعنت نشتا بیا پہ گندے رحمت تے. قال رب فانظرنی الی یوم یبعثون اویل دا اے زما ربا مالا مہلت راکی تر اضرت پوری چی خلق جمع کیگی قیامت پوری مالا موقع راکی دا دید پارا چی دی دا مرگ نبچم وی دا خدای جلال پٹو کنی دا بدمر مباحثا دا بینو کڑی. قال فإنک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم بے شکا تر منظرینو نے انتظار کرشو نے تر روز د وقت معلوم پوری چی نفخ اولادا تب امری مرگ بربانی لا محالا دا برازی آخر کے با روح چا قبض کی دے ابلیس نا دے با ٹوپونوی کل یوخا کل مخ و مشرق تا مغرب تا چی نیٹا راشی بس روح بددنم قبضینو
قال رب بما اغویتنی، اول دا اے زما ربا پس سبب دی کتاب زبی لارکم، لأزینن لهم فی الارض، خیستکوم بدیل را معاصی پس مکہ کی گناہ بوتا خیستک کارکوما او گناہ تب آمادہ کوما، ولأغوینهم اجمعین او زبدی گمراکوم طول، الا عباد اللہ، الا عبادک منهم المخلصین، مگر بندگان ستال دینا چا خالص کری شوی دی آبران بچی نور بزو گمراہ کو نو اللہ ذکوی لقد صدق ابلیس ظنہو، ابلیس اقبل گمان رشتی نے کو ذکر جاگا خلق دو گمراہ دا پار لاری دے جوڑ کلم. قال هذا صراط علی مستقیم، دا دا اللہ دا یوالی لار دا توحید لار، دا صراط تا لار دا پما بانی مستقیم و برابر. ان عبادی لے سرکالیم سلطان، بے شک دما بندگان نشتا اللہ رب دی بانی سغلبہ، الا من تک من الغاوین، جسوک تعبیر کی دا سرکشان و گمراہانونا ابیل خلق دے. وان جہنم لموعدهم اجمعین، بے شک جہنم کرے دا دی موعد دے، دا دی دا وعدی زائد دے دا طول دا پارا، چکم سرکشان دی ستا پیروکاران دی دا طول زائد جہنم دے. لہا سبت ابواب، دی دا پارو دروازی لان دے باندے، درکات تی دی جہنم دا پارا، طبقات تی، چرتبہ عصاد دا مومنانی، چرتبہ چکم دینو نسواراوی، چرتبہ یہودوی، چرتبہ مجوسوی، چرتبہ مشرکانوی، چرتبہ چکم دینو منافقانی. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقان با پالان طبقہ دا اور کی سمر لان دی، عمر داغے گرمی، عمر داغے عذاب آب سیوائنو. لکل باب منہم جزء مقسوم، دہری دروازی دا پارا، دہری طبقی دا پارا لدینا یو جزبی یو حسابی تقسیم کری شوی، سوک بیو طبقہ کی سوک ببل طبقہ کی. دا سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ حجرنا، دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے. کان فی ما قبلو بیان ابلیس و اتباعی، بیان دا ابلیسو اور دا اتباع دا ابلیس و بین عاقبتهم و بین دا عاقبت دا دیو، واہنا بیان المتقین و بیان عاقبتهم، دلتا بیان دا متقینو دے اور بیان دا عاقبت دا متقینو دے اور ربط تضاد سے. و بیان متقین خاصن، دیو خاص متقی بیان دے اگر ابراہیم علیہ السلام دے اور دیبل علیہ السلام پیروکار چکم دی اگر طول متقیان دی. دا ما قبل سرا دا دی ربط اور ما قبل سرا دا دی مناسبت. دا دیرو کو خلاصہ ان صرتم متقین بتعلیم القرآن وعمله ومستقرکم الجنہ، کتاس متقین شوئے دا قرآن پاک پا تعلیم، قرآن مزدک او عمل مو پا قرآنو کو نستاس مستقر چی دے دا ببیا جنتی نو. وبیان ان الیاسا والقنوت ضلال، دا دی بیان دے چنا امیدی دا اللہ دا رحمتنا، قنوت دا اللہ دا رحمتنا دا گمراہی دا. کما ان الامن لک امن حسبان الامن، زان پا من گنل دا چکم دینو گمراہی دا. نو دا خدای دا تدبیر نبا سڑے زان پا امنم نگنی او دے بناو میدکی گمنا دوار حالت بئی. ادغا مانا دا الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان پا مابین دا یری او درجا کرے. واللہ التفت الى موضع العذابی، دا عذاب زی تبا نظر چکم دینو دان نکی، دا عذاب زی تبا گو رہے نا، او بل تذکیر دے بما بعد الموت. او خوف تبی چے دے دا منافی دا کمال سرا ندے، کہ تبی یہ پچا باندے را للا دا دا پیغمبر سرا دا کمال سرا سمنافات نلری. والتذکیر بی ایام اللہ، دا اللہ پا حوادثو، دا اللہ پا عقوباتو غیبانی پنور کول دی. ذکر اللہ فرمائی ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک متقین پرہیزگاران چاگئی دا اللہ دنا فرمانے نزان ساتی دا با جنتنو کی وعیونن اپا چینیو کی بئی چا جنتی چینی دی جنتی باغو لدی. ودی توویل یقال لهم ادخلوها بسلام آمنین، داخل شے دی جنتنو تا پا سلامتیا سرا پا داخل تاسو با امن ہے تا تب اس خطر بنی جنت تانجا کی آزاری نباشد کسی رابا کسی کاری نباشد.
ونزعنا ما فی صدورهم من غل وباسو هغه چې دی پسینو کې دي د سکینې نه یو بل ته دنیا کې څه خفقانی هغه به اوزي الته نهر د نهر الحیات ای کې به غسل ورکړي شي الته دا ظاهری او باطینی ټول صفائی براشي اخوانن په دحل کې چرونه بي علی سر متقابلین په تختونو باندې یو بل ته مخامخ لا ينظر ما قفا بعضن یو بل ته به شاکیږي نه لا يمسهم فيها نصب نبا مسکید بدی کې څه تکلیف ما هم منها مخرجین نبی دی لدین استشوی خلود بی بلا خروجا وطلب پکنیم نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم خبر ورکا زما بندگانو تا کہ بے شکا زبخون کے ماں اور رحم کون کے ماں داغ مانا شلا دیرے وان عذابی دا رحمت وان عذابی والعذاب العلیم داغ چکم نے نیا رشوا اور عذاب زما دا عذاب درناک نے دا رحمت امیدوار بہوس ہے ادا عذاب نیریدن کی بہوس ہے ادا غمان چیمان پما بین خوف درجا کے ونبئهم عن ضيف ابراہیم خبر کی من منود ابراہیم علیہ السلام نا اذ دخلوا علیہ کم داخل شو بدوانی فقالوا سلاما دیو سلمنا سلاما جملہ فعلیہ راوڑلا او تی قال سلام او تی اسمیہ راوڑلا قال انا منکم وجلون ممتازو نیریدن کیو اغداو چو خوراک ولا راوڑو دی خورنا د خیال لاغت دا ما زرد پارا غلی دی په خواب دا قانون چې چا نمک به خو به زرنه رسو نو دا چا به در اراده نو دا خوراک به نه کو اوس خوراک کوم کې زرو مترسي ان منکم وجلون موږ نتان دی دین کی دا معلومه چلا چې طبيعه کوم دا منافی د کمال سره منافی د نبوت سره دا نه دا کدی ابراهيم عليه السلام دا پیغمبرو ادي ان منکم وجلون قالوا لا توجل جو ته مې یریگا ان نبشک بغلام علیم من تعالی خوش خبری در کو یو فرزن اجمن سرا چا به صاحب د علمی قال بشرتمونی علی مسن الکبرو تاسو مال خوش خبری کوي په دې باندې چې مال مسکړې پیرای زه زمانه د یاس کې ما اهل من زمانه د یاس کې دا فبمت بشرون پس خوش خبری کوي قالو دی ورته ول بشرناک بالحق من تعالی خو د حق سرا فلا تکم من القانتین مکی گدن امید لرون کنا نو امید کے گما قال مقدر به الا الضالون ننو مکی در رحمت دا اللہ نا در اپلنا مگر گمراہان انچا قنوت چکم لے دام دلال دنو قال ما خطبکم بشارت خوشو بشارت پخو یو کافیو دا خوگان کسانو قال ما خطبکم المرسلون صد شانستاتو اے مرسلونو اے لگلشون قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین ورته ول دی من لګل شو قوم ته چا مجرم دی چا لوط علیہ السلام قوم دی الا آل لوط مگر آل لوط آتے مستثنا دی انا لمنجوهم اجمعین بشک من خلاصون کو دی لرا خلاصون کے اللہ دے خودی نسبت کی دا اسباب دی اسباب ته نسبت کی اجمعین طول الا امرأته مگر اہلیت دے او قدر نامن مقدر کړي دا مقرر کړي دا ان لمن الغابرین دا د باقین نه د عذاب کی دینه معلومه شو انتساب مقبولین ہوتا بغیر د ایمان نه دا مفید نه ده کنعان دې پیغمبر زادو ایمان نو هغه هلاک شو ابو جهل ابو لهب امثال دي دا اهلیه د دې لوط علیہ السلام دا ټول منتسبین پیغمبران ہوتا لیکن ایمان نو کامیاب چکم دیغه نشونو دا پنځم رکوع شروع کیږي د سوره حجر نه د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته چې مخکې بیانو د واقع د لوط علیہ السلام او د ابراهیم علیہ السلام او دلته تکمیل د دغه واقع دی چې هغه نجات د مؤمنینو دی او هلاک د کافرینو دی دا ما قبل سره د دې ربط مناسبت د دې رکوع خلاصہ التذکیر بأیام اللہ وبیان نتیجة الاعراض عن الحق تذکیر د خدای په حوادثو او بیان د نتیجې د اعراض د حقنا څوک د حق نه اعراض کوي دا انجام به تباہی بربادی والهجرة من اهل العصیان بل اهل عصیان نه هجرت کول دي لکه ابراهیم سام چې دینه هجرت کم دی دا وکړه ولا ينظر الى محل العذاب بل دا عذاب محل تا یہ تبگوری نا دا عذاب دا زینب په تلوار تیریږي
او غی تبگورینا اساری کی بپکنا فلما جاء آل لوط للمرسلون ارکل چراغ لو آل لوط علیہ السلام تا مرسلون لگلی شوی ملائک قال انکم قوم منکرون اگر تا علم نو کی دا ملک دی کہ خدا والا علم نو ورکو نو ورکڑے نو پتہ ہوتا نوا تاسو قوم منکرون ناشنا قالوا بل جئناک بما كانوا فيه يمترون دیو تدان خکارکو منگ ملک یو راغلی تا اغا سرا چی دی پا کی شک کو چغا عذاب دے واتیناک بالحق منگ راتلی تا پا حق سرا وإنا لصادقون او منگ رشتینیو بے شک فأسر بأهلک بقطع من اللیل تبوز اہل قبل پا یو حسی سر دشپینا شپکی چکم دے روان شاد واتبع ادبارهم او در پیش دی پشاگان تتنا رستو چسوک پاتی نشیم والتفت من احدن او التفات بن کتاب نے عذاب دیتے ہوتن وامدو حیث تؤمرون لڑکی کتاب عمر کی کم دیتا چھ شام دے مہاجر دا انبیاء علیہم السلام عموما دا شام کنے وقدینا الیہ ذالک الامر وحیو ما دت دے امر چھ دا کسان ہلاکی گی ان دابر هؤلاء مقطوع مصبحین جرد دی کسانو اصل دی کسانو خط پریکڑے شوے دے چی داخدین کی پوق دا سبا کے ابتدا دا عذاب دا سبا نوا او ختم پا اشراق مانیو ورپسی مشرقین راجی ایسر تضاد رانگے گنم وجاہ المدینة استبشرون دی خو پشکل دا امرودانو راغلیو نو آغا اہل مدینہ دا آغا وطنیان چکمو کلیوال رال اہل مدینہ یستبشرون خوش خبری آسو لے او بلتے خوشالے ورکولے او چیزن کارو شو قال آغا پہ پوشو دا خو شیطانے راغلی دی قال ان اولائی ضیفی دا متری مذکور دا زما بالمان دی فلا تفزحون ما رسوا کوي ما دمیل مبیزتی دا دا قرب بیزتی دا واتقوا الله دینو یری گئے ولا تخزونی او زما رسوائی مکوي قالوا اولم ننهك عن العالمین دی ورته الملتنی من کدا عالمیننا تعالی دې سب ناراضی قال اولای بناتی دا زما لون دی د امت نو زما لون دی ان کن فعلین کتا سے کون کی نکاح کا جائز لعمر کا علی قسم دی استا پا بقا استا پا جن انہم لفی سکرتہم یعمہون بے شک دی پا اخپلا نشکے پا اخپلا مستے کے دی یہ حیرانو او چکم دینو مترددو اخپل سرکشے کے دی لگیا دی اغید عذاب دا پار راغلی دی او دی پا کم اراد راغلی دی فاخذتم السیحتو انیو دی لرا سیحی مشرقین پا وقت شروق دے شمس کے انتہائی دیتا وا حیبتی چغوم والا بیزان شو کلی اچت شو فجعلنا عالیہا سافلہا اگردو منگا زبرد دی زیر لرا لاند مباند کو باند ملاند کو وامترنا علیہم حجارتا من سجیل امورول پدیبانی کانی دا کتکانونا دیرائی شوی ان فی ذالک لآیت للمتوسمین بے شک بدی مذکور کے علامی دا اللہ دا قدرت دا پار دا متفرسینو چکم دا فراست خواندانی دا علم خواندانی دا عقل خواندانی بے عقل دا پارنا وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلٍ مُقِيمٍ دا قرآن لوط علیہ السلام دا پالار مقیم دی چگا لار دا قریشو دا دی پخپل سفرونو کے شام تا جزیب نو دی پلارو کے دا کری دا ورل رازی ما انکم لتمن علی مصبحین و باللیل تو میں اس پہ تیرے گئے دش پہ دلوری افلا تعقلون سوچ نہ کوئے ما قوم لوط منکم ببعید لوط ہم قوم ستاب نہ خلری نہ دے نزدے دے دیتا عبرت تواخ لے کر ان فی ذالک لآیۃ للمؤمنین بشک بدی مذکور کا علامت اللہ دا قدرت دا مومنانو دا پارا وان کان اصحاب الایکۃ لظالمین تائی شان دا دے وہ صاحبان دا ایکی دا بیشی قوم دا شعیب علیہ السلام دام ظالمانو دا غی ذکر مراغے فانتقمنا مام دا دین انتقام واغست دی بانی معذاب راغے وانہما لبامام مبین دی پالار ظاہر دی شارع عام دے خلق پہ تیری گی را تیری گی دا عبرت پر نظر ورتگوری گنا داش پگم رکو شروع کی گی دا سورہ حجرنا دا دی رکو مخ کی سرا مناسبت ظاہر دے مخ کی بیان دا ہلاک دا منکرین و مجرمین او دل تکی او دا نجات دا مومنین دے او دل تکی اغلط دا نجات دا مومنین
دلتم نجات د مومنین الته هلاک د منکرینو دلتم هلاک د منکرینو. د دیرو کو خلاصہ التذکیر بایام الله پنور کول دی د خدای په حوادثو. ان لم یؤمنوا بالقرآن الکریم فاعرض عنهم. کدی ایمان په قرآن کریم نه راوړي ته اعراض وکا وتمسک بالقرآن الکریم ته تمسک وکړه په قرآن کریم سره تمسکا قویا قوی تمسک. وان الله تعالی کاف لدفع شر المستهزئین الله کافی دے د پار دفع د شر د مستهزئینو چې کم ټوکې کوي بالحق په حق پوری بلکې کم دے بیان دے د بعد دلائل التوحید اور تذکیر دے بما بعد الموت بے بیان المعاد په بیان د قیامت سره بیان د شان د قرآن کریم دے او امر دے په محاسن الاخلاق سره او په حسن سلوک سره چې ښه سلوک کوي د مؤمنانو سره. امر دے په تبلیغ سره چې تبلیغ بلیغ وي ظاهر ځکه دلته فسدا راغی صد د شیشو ماتولو ته وي هغه معنا چې ښه کامل تبلیغ وکا ابن ابانه لا تنمحي چې دا محو کیږي نه کنه. ولقد كذب اصحاب الحج المرسلين تکذیب کړو صاحبانو د حجر دا یو کنده او چې د لارو کې راتللا د عمان او د مکی په منځ کې المرسلین د مرسلینو تکذیب دی یو کړو او تکذیب دی او تکذیب د ټولو دی مرسل به د ټولو یو دی اصول یو دی. واتیناهم آیاتنا ورکل ما علامات پل وکانا موردین دی د دې اعراض کوونکو. وکانو ينحتون من الجبال بیوتا آمنین او دی چې تراشل به کړی او ځاله پاخه پاخه مکان نه جوړ کړو فاخذتهم الصيحه اني دي درسه دی باندې جو سامنے بتی چغو والا مصبحین داخلي بغد سبا کې فما اغنا عنهم ما كانوا يكسبون دفون کدی ناغه چې دی کسب کوو دی پخپل مال باندې پخپل مکانونو باندې پاغي باندې غاورو هغه دی د سبب د بچاو نه ګرځیدل. ما خلق السماوات والارض وما بينهما الا بالحق ندی پیدا کړی ما اسمانونه او ندکی سب مابین کی کائنات مگر په حق سره. وان ساعه الاتیه بشک قیامتاتن کرے دا تذکیر بما بعد الموت شو فصفح الصفح الجمیل تو اعراض و اعراض جمیلہ لا جزاء فیہ چاگی کی فریاد نہیں. ان ربک والخلاق العلیم بشک ربستا خلاق دا دیر پیدا کن کے دا مخلوق دے اور عالم دے پاہوال دا مخلوق بانی. ولقد آتیناک سبع من المثانی والقرآن العظیم دا دا قرآن پاک شان اللہ بیانی درکے بات آتا وہ آیاتنا دا مسانیونا دا آیاتنا مسانیونا دا سور فاتحہ دا دیتا سبع مسانی وی گن نمونه دے دی یو پک سبع مسانی دے سبع ترک دی چو آیات دے
مزاد دا مقرر دے لأنها تقرأ فی کل رکعت، ہر رکعت تدالستے شی، یا دا مصنع دے نزولاً، وی دا دو نال شو، یو دل قبل الحجرت یو دل بعد الحجرت، دیکھ سب مسانی وی کنا. والقرآن العظیم او قرآن عظیم دا کل عطب دا کل لاغی چدے پا جزبانی. لا تمدن عینیکا موگ دا وسترگ اخپلی الا ممتعنا بھی اچما نفور کے پاغی سرا دیتا ازواجا منہم اصناف لدینا قسمہ قسم نعمتون پدی راضی دا استدراج دے. ولا تحزن علیہم او پدی وانے خپکی گا مکدی مان نروڑی نبروڑی نو. وخفت جناحک للمؤمنین دا مومنانو سرا دا توازو برتاو کوا کتک جانب پل دا پار دا مومنانو. وقل ورطو آیا انی انا النذیر المبین بے شک ازو یرون کے ایمان او دا سے یرون کے مبین چی ظاہر ایمان. کما انزلنا المقتسمین قرآن ما پتا نازل کردے لیکن نازل کرے ما پا مقتسمین بانی الذین جعلوا القرآن عیدین چی دی گریر قرآن ٹوٹے ٹوٹے چکم میرے طبیعت برابر دے اغا منی چکم طبیعت خلاف دے اغا نمانی. مقتسمین دغو یہ قرآن کی تقسیم کردے یا دی لار تقسیم کردے دا حج پا موسم کے چی خلق براتل جاہلیت پا وقت ہم نو دی بویل چی دا محمد اسلام سر ملاقات انکے نو آئی بکر دی چاب سودا نوا ہم با پیدا شوا ملاقات بے کو دا مقتسمینو لار تقسیم کردے. فوربکا قسم دیستا پر ربانی لنسألنہم اجمعین سوال بکو دین دا طولنا اما کانو یعملون دا آغنا چی دی کم عمل کو دی سر و حساب کتاب کی تپوس بتینا کم دا مولی کول. فاسدع بما تؤمر تو اظہار کوا پا اغا سرا چتا پی معمورے واعرض عن المشرکین او اعراض کو دا مشرکینو نام. شد پا لغت کی دا شیشی ماتولو تاوئی شیشے کی ماتا شی غبیا پیوان ناخلی دل کے شد بیچارہ اور آچارہ کردن مشکل اس شیشے بشکست را پیوان دا دادن مشکل اس رچی بیچارہ شو دا مثال دا شیشی دا پا چارکول بیا گران دی او ماتی شیشی لا پیوان ورکول دا مشکل دی پتے با پی ہوئے وغا چود با پا خام خاکاری اب پیوان اغا سے زور پشاندہ ناخلی دا مانا ابن ابانتا لا تنمحی دا سے اظہارو کا چاہ محو کی دین اپاد نبی کریم علیہ السلام جبل صفا بانے ادری دو او قبلو تے اور کو فلائے فلان اے فلانو اے فلانو طول لا جمع شو کیا بطاقت نو زوی بے اولی گو غلام بے اولی گو کہ طول جمع شو والکما در توویل کہ دغرے سانا دشمن پتا سرا روان دے جما تصدیق باو کہے طول اور تے ما جرنا بکل کذب من پتا تے دروغ ندکری تو محمد صادق مانی مشہور محمد امین بانی مشہور ویر در کم دا عذاب علیم ناو دا شیطان دا لشکرنا. ابو لہب دا حضور قریبی رشتہ دارو وی تب بن لگسا لہذا داوتنا تالی حلاکتی تا منگ دے پار بللو ای نسبت کی سورہ تبت سورہ لہب دا چکم دے دا نازل شو نو دا نبی کریم سام دیتا سرگن اعلانو کو جبل صفا بانی بیل بلتے آوازونو کل پیغام ارسو وارد عن المشرکین اعراض کو دا مشرکینونا لا حکم دا جہادونا. انا کفینا کل مستہزئین بے شک کفایت کو استاد طرف نا مستہزئین تا دی مستہزئین بدو دے کفایت کو مان ایو سو سنادیدو دے کے سخ آبادی سرکشانو پا مختلف عذابونو بانے اگا معذب شو ایو خماملون لازغی مات شو ابا سغینت چی داغا شو دابل بسر چکم دینو داغا سرگراو اپا غی زخمی شو اغاد سبب دا تباہی شو مختلف طریقوں بانی اللہ لاغین کفایت دا نبی اسلام دا ترندیتا داوکا الذین اغا مستہزئین اجل مع اللہ الہن آخرا گردی اللہ سر الہ بل فسوف یعلمون زرد چی بپوشی پخپل انجام بانی. ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون تاکہ معلمانیو چی تنگی کی بسینستا رستا چی دی سوئی ولی چی دا اغا تر خیر خبر کی او دی الٹا چکم دے لگی او غبانے قسمہ قسم نمونہ پک دی خود سڑے خفا کی بشری تقادا دادا. فسبح بحمد ربکا تسبیح مطلبی تسناد رب سرا وقم من الساجدین اشد سیدہ کون کنا وعبد ربکا حتی یاتیک الیقین عبادت کو درب ترکتا یقین راشی یقین مرد پہ اجماع مفسرینو سرا
حضور تر مرګ پوری عبادت کړي دي مرض وسالو ول خلق چې دې مز شوی دی نه تا ته انتظار کوي او براوړه او سلیو کو بیا به وشیرالا بیا رالا دو درې ځله تا اخر وخت پورې اخر بیا حضور حکم کو ابو بکر سوال کو منځو کی نبی کریم علیہ السلام د دومره هغه سره خدای دا خطاب عبادت ته یقین ناشي مرګ راشي دا بنده دا مقام ته نه رسی تکالیف ته چې کوم دی دا ساقط شي پیر تاریخ ویلی دي چې سره داسې مقام ته ورسی چې بیا دا عبادت ته ضرورت نه د عبادت مثال د پوسټ کی دی سره مغز ته ورسیږي بیا ضرورت د عبادت چې کوم دی دانشته دی دا د جهل خبره ده دا د کفر خبره ده هندر بابا د کلی تذکر ورا اسرار کی جو حلائی ایام در کفر ای شخص ہن شک میدارن ون میدانن کہ بس در کفر ایشا جو حلا نیز کافر گردن زیران کے کفر محض را کفر ندانستن اسلام ندانستن کفر است اوسم د دغه کې خلق اوس خلق ته موحد وای دای سنت ورته وای لول القاب چې د داول ور کوي پیر تاریخ او ته مریدان پیر روشن ضمیر وي او پیر بابا ولنوي خو پیر تاریخ تاریخ کو کنا تیار و پکې خاجي کیږي دیتا سورہ نحل وای جکدی کې د نحل د غبین د مچه ذکر پکې راغله دی نو ټول صورت په سورہ نحل سره مسما شو تسمیه د کل شو په اسم د جز سره دا صورت تحجمی سره شپارسم صورت دی او به اعتبار نزول او یایم صورت دی سورہ کہف نرست نازل شوه دی او یو کم او یایم دا او یایم دی د دې صورت ما قبل سره د ربط مناسبت ته چې مخکې صورت کې ان الساعه آتیه لا ریب فیه قیامت راتون کې د شک پکې نشتا دلت اتامر الله فلا تستعجلوه دلتم ذکر د قیامت مخکم بیان د دلائل التوحید دلتم بیان د دلائل التوحید بل مخک ذکر د قیامت صغرا او وعبد حتی یتکل یقین یقین مرګ دی او دلته ذکر د قیامت کبرا دی چا قیامت د دې صورت موضوع المقصد الاسنا من انزال الوحی التوحید لوی مقصد اعلی مقصد د انزال د وحینا بیان د توحید دی ولذا قال كل نبی علیہ السلام اعبد اللہ ما لکم من الہ غیرہ ہر پیغمبر دا ویلی دی اے زما قوما عبادت دا اللہ کئ ستاسو بل معبود نشتا دا دلائل اللہ معنا دا ټول ادیانو کې مشترک راغلی د دیرو کو خلاصہ الدعوت الى التوحید بالتذکیر بآلاء اللہ دعوت توحید تا په تذکیر بآلاء اللہ سرا ونشرور واقع بارادتی دا شرور مواقع دی پیرادی دا اللہ سرا مرید الخیر والشر القبیح ولكن ليس يرضى بالمحال بل بیان د عجز د الہ و باطلو پس تا بیان د قدرت باہر د اللہ نا اللہ قادر دے دا قدرت غالب دے باہر دے او ہر چی معبودان باطل دی دا عاجز دی کنا دا د دی رکو خلاصہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم اتا امر اللہ راغ امر دا اللہ تعالی دا مشرکین کے کمو دی دا قیامت رستو گاڑی دا قیامت بکل رازی دا خو رانغ استحضاء بے کولا اللہ راغ امر دا خدای خلق و سرعبت چو بس قیامت قائم شو فلا تستعجلوه تلوار مکوئے بس را روان دے رازی ما اقرب ما آت ما عبد ما فات کم شراتوں یا دیر نزدی کی دن کی کم تیری دن کا دیر لری کی دن کی سبحانہ وتعالی عما یشرکون پاکی دا اللہ لرا او برتر دے اللہ داغنا چی شریک پیدا کی اللہ سا نزل ملائکت بالروح نازلی ملائک پروح سر بالوحی پواحی سرا من امرہی دا امر دالے اے برادتی پیرادی دا اللہ سرا علا من یشاؤ تاغا چابنی چی ارادو شی دا بندگان اخپلونا
ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون. اغه ته خبر ورکی د دې خبره چې تاسو انذار ورکې ير ورکې چې بشک لایق د بندګۍ غیر د الله نه بل څوک نشتا، معنا ویریږي کدی نه خلاف کوي بیا عذاب دی. خلق السماوات والارض بالحق، الله اسمانونه امزکی په حق سره، عبس ندی باطل ندی، حکم دی پکې، مزایا دی پکې، غایات دی پکې، منافع دی پکې. تعالی عما یشرکون، برتد داغنا چې دی شریک پیدا کی الله سره. خلق الانسان من نطفه، پیدا کړی د انسان الله تعالی د نطفه نه، فاذا خصیم مبین، ناسا پدا جګړه کون کې سرګند کاغا ابی ابن خلف دے، کا امیہ دے، کا ابو جہل دے، کا ابو لہب دے، کا نور دی، جگڑ مار دی بیا جگڑ کی نبی علیہ السلام سر. والانعام خلقها لکم فیہا دفء، چار پائے پیدا کی دی چار پائے اللہ پاک ستاسو دا پار پدی کے دفء، اصل کی موضوع میں عاملو شو خلق الانعام خلقها، مفسر حذف شو، اقامت دا مفسر مقام دا مفسر بانی. تالا پدی کی گرمائی دا اگا وڑائی دی داغے اگر چدے اگینا دا چغی تی جوڑی گی، واسکٹ تی جوڑی گی، گرمی جامی تی جوڑی گی. ومنافعون، او نور منافع دی اگے کے مستلزات حیوانیہ فیون دی اگینا نور فوائد دی. ومنها تاکلون، اور لجینا خوراک کوئے تاسو علال کہے وخی خورین، دا فوائد دی پاگئی کے. ولکم فیہا جمال حین تریحون وحین تسرحون، تا دا پارا پدی کے خواہش تے کہ کله تاسو واپس کوئے مراح تا د بیگا وقت او کله وباسه مرشو تا د سار په وخت، سار وخت سړی رواني جلب نیمه خنیولی خرامان رواني او دا ور پسیوی ماجګر بیا چې کوم دی بیا مړشي کور ته را روانه کی بیا ته مخ را رواني د پاره دا خایستی په وخت د سار بوتو کی په وخت د بیگا راوستو کی. وتحمل اثقالکم الی بلدن، اوڑی چې کوم دی دغه حیوانات دواب ستاسو اسقال درانه سیزونه دا انعام او خان دی غیان دی نور چی دی باری ساروی دی الا بلدن داس کلیتا لم تکونو بالغیه الا بشق الانفس، نه تاسو رسیدون کې هغه کلیتا او بلدتا مگر په مشقت د نفس سره سلسله پیټ سره پسروال یا رسین ته وړي سمه سره بشي تکلیف به ورتا ای د پار ساروی دی سلور منا پینځه منا شپږ منا بار دا پوخ باندې واچول شي یو کله بل کلیتا هغه وډینو. ان ربکم لرؤوف الرحیم، بشک رب تاسو صاحب درافت او رحیم دے صاحب درحم دے. والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ ویخلق ما لا تعلمون، لا پیدا کی دی اسونا او قچر او خرو لترکبوها چې تاسو به سوارش ہے وزینہ استاد پار زینہ تم دے خواہش تم دے. ویخلق ما لا تعلمون، اللہ پیدا کی ہگا چې تاسو به عالمان نه یې. مولانا قاسم سے بند علوم دیوبند نے چا تپوس کرو چې تاسو چې قرآن کې هر شی دی، قرآن مو تفصیلا لكل شیء تبیانا لكل شیء، دې کې دا نوی ایجادات سینسی ایجادات کوم ځای دي او ایجاز دی لارای دی موټری دی بجلی دی نور دی هغه ته الله مختصر جمله کې دا جمع کړی دي کم دی. ويخلق ما لا تعلمون، ما لا تعلمون کې نوی ایجادات ټول تر ابد پورې دا پکې داخل شو. د دې ټول څخه خالق سره الله تعالی دی، بنده کاسب دی، کسب د بنده دی، خلق څخه د الله دی. والله ما تعملون، تابع اساس عمل پیدا کړي نو د جواهرو او د اعراضو د ټول خالق د الله تعالی دی کنه. یو معتزله دي افعال اختیار خالق ا بندگان وای کنه. والله قصد سبیل، الله باندې میان روی د لارې دا، ومنها جائر، باز دي لارونه کګي وګي لارې دي پکګو مزه پنی غلار ده. ولو شاء الله هداكم اجمعين، اجازه لوي تاسو به ټول ته هدایت کړو او مجبورن به تاسو هدایت تراغلی، خو الله دا څه نه کوي، مجبور کوي نه سو، هر چاله اختیار ور کوي، هر چاله اراده کې کوم دی دا ور کوي دا کنه. دا دوی مرکو شروع کیږي د دې سورې نحل. د دې مخ کې سره دا مناسبت ته چې مخ کې بیان و د دلایل توحید او دلته بیان د دلایل توحید نو عام د باب د توحید نو دام د باب د توحید نو التم دلایل په صورت د انعاماتو کې
دلتم دلائل دی په صورت د انعاماتو د دې رکو خلاصہ اد التوحید والتذکیر بآلاء الله دعوت توحید تا په تذکیر بآلاء الله سره والترغیب الى الشکر بنعمه تعالی او ترغیب د شکر تا په نعمتونو الله سره ورب المشرکین او رد په مشرکین باندې نعم الله تعالی لا تحصى ولا تعد د خدای نعمتونه په پیسا او په عدد او په شمیر کې دا نه راځي حاتت علمی تعالی بین د حاتت علم د الله تعالی لري او تذکر ما بعد الموت او پنور کولی په واقعات سره پس تمرنا او مذمت التکبر تکبر مذمت ته وان بنا سبب الوزر وزر سبب د ګناه لپاره دوم ګناي لکه سبب د طاعت لپاره دوم طاعتي من سن سنتن حسنتن من سن سنتن سیئتن هغه کې دواړه راغلل بل بیان د عجز د الہو او د قدرت ظاهره د الله پاک چې کوم عاجزي هغه الہ نه الہ قادری په قدرت کامله سره کړه هو الذي انزل من السماء ماء پاویات کی پیدا بنازل کی د اسمان نوبو په شکل د باران منه شراب بعضل مشروبات کی جمع کے حضوروں کے دا چکم دینو په لوخو کې ومن شجرون بعد غینا ونی فی تسیمون تاسو په سراول کړی چار پایو ونی په زرغونی شي غیا په زرغونی شي ينبت لكم به الزرع زرغونی الله تعالی را په دیو بو سرا کاروانده والزيتون او خونه والنخيل او خجر والاعناب انګور ومن كل ثمرات او د هر قسم میوونه او جعلنا من الماء كل شيء حي ان في ذلك لآيات لقوم يتفكرون بشکلی مذکور کا علامه الله د قدرت دا قوم نه پاره چې فکر مندي بي فکر د پاره نه کنه وسخر مو الليل والنهار فتال شپه ورځ روزي شپه را دي شپه دي ورځ را دي په آرام وکړي روزي کارونه وکړي والشمس والقمر مسایکی نور سپوږمۍ په خپل لفتار زی پراخیږي پریوزي کم دی منفعت د بادیا کارونه په باندې کیږي دانه چې تور توخی ځخامخه والنجوم مسخرات بامره ستوري مسخر دي په امر د الله سره هغه په فائدہ ورکي زینت اسمان دے ستوري پر رڼا ورکي ستوري دلارو د هدایت سبب د شپې ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون په دې مذکور کلامي د قدرت تا قوم د پاره چې پویږي ګوره د بیا خلو د پاره نه ما جراکم فی الارض مختلف الوانه هغه چې پیدا کړی الله تعالی د پاره پدمک کې مختلف دی رنگونه دي ځنی میوه بس پینې ځنی بسړی ځنی بزړی ځنی بتوري دا طبيعت نه دي کني یو شان بو بیا ان فی ذلک لقوم یذکرون په دې مذکور کې علامه الله قدرت تا قوم د پاره یذک اصل کې تذکرون دي چې پند داخلي ولسخر البحر لتاكل من لحما طريا پاک ربغه ذات ته مسایتان بار دریاب چې خله لدینه وخه تازه اسدی چا میان دي وتستخرج من حلیه او تاسو روباسه لدینه حلیا زیور زر او جد دریابنا تلبس تاسو اغونده د کالو په شکل کې وتر الفلک بني وکشته لرا مواخر کشتو لر سیرون کی فيه په دریاب کې لوذ تبتغوا منه کہ تاسو اولټوي من تفضلنا الاحکار په کې او کې په دریاب کې میانو نشه ولعلکم تشکرون دې د پاتې تاسو چې وو باسه د الله د نعمتونو نو دا د دریاب تسخير چې کوم دی غدا دي کشته په کې جازونه په کې موټر لانچونه په کې جالي په کې چلیږي او اطلاق د لحم په مې باندې او شو احناف امام شیبوی چرا اوس قدر بغوخه نه خورم مې خو نه انسیږي نه وې دا اطلاق د لحم په مې باندې صورتن او ظاهرن دے دا کلہم دے التحام نہ دے التحام چې کم دے دا معنا دا قوت تا قوت پا دمویاتو کی راضی پا دم سرا مئی کی وینا نشتا وی دا سروالے چی دے دا وینا ندا وینا پا نور باندې توریگی او دیو انتنا چی دے کہ سپینوالے پیدا شی اسپین شی نو اطلاق بلدادا چې مبنا دا ایمانو پا عرف دا عرف کتا چاہتوی مالا غوخ راوڑا ولدی میر راوڑا ما تا غوخ ویلی وا نو مبنا دا ایمان پا عرف بانی دا دی وجنا کچری قسم خو چې بغه نو مې خو وی حانس نه دي والقا فی الارض رواسیا او وردولی دی الله تعالی
په دې ځمکه کې دا جبال راسیات مضبوط غرونه صد پارا لئلا تمید بكم چې تاسو باندې حرکت نه کوي مکه په بو کې وا خوځیدلا او په دې غرونو سره الله قرار راوستنو وانهارن ګرځي الله په دې کې نهرونه وسبلن او لاري دا لارم دا الله لوی نعمت ته یو وطن بل وطن تلار نه نو سبو بیا خلق بخپل وطن کې ګیرو کله نه افغانستان نه خلق بیا پاکستان ته څنګه راته پاکستان نه به خوا څنګه ته لعلکم تهتدون دې لپاره چې تاسو هدایت به مومئ وعلامات الله ګرځولي علامي او دا نشانی دا ور نشانی دي دې طرف ته ګوره دا فلانه غر دې طرف ته دې فلانه دې طرف ته دې د غر نو علامه او لار معلومي وبالنجم هم يهتدون او پستوري سره دې هدایت مومي دا ستوري سبب د پاره د هدایت دي یو زینت ته د پاره د اسمان بل سبب د پاره د هدایت ته بل رجوم للشیاطین دي دا درې مصلحت ای پستورو کې کسو نور به کې ګوره ک نجوميان هغه وخت ځای کوي دا ابن عباس سے وایي العلماء نجوم الارض دا علماء چې دي دا نجوم دي د ځمکې څنګه د اسمان د ستوري د شیطانانو د پاره رجم دی نو د دنیا ستوري د ځمکې دا د ځمکې د شیطانانو د پاره رجم دي هغه د پاره نشاندهی کوي دا غلط سړی دی دا غلط سړی دی دا نشاندهی سو کوي دا علماء کوي کنه افمن يخلق من لا يخلق الله د ټول شنو خالق دی ایا غسوک چې پیدا کول کی پیان کې دی پیدا کول نه کی خالق او غیر خالق دونوں برابر دي نه دي برابر افلا تذکرون نو تاسو پن ناخله والے کنه وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها دا سره نعمتونه خو بیان شو د اجمال بعد تفصیل دی که تاسو شمیرئ نعمت د الله تاسو په شمیر کې نشه راوسته د خدای نعمتونه بے پایان دي بے انداز دي ان الله لغفور شکور رحیم بشک الله بخون کې دے او رحیم دے رحم کوون کې دے ولا علمات سرماتون دا الله د علم د احاطه بیان نه بیا الله علم تاسو پټوي هغه ځخکارا کوي یذون من دون الله لا يخلق شيئا دا د دې عجز د الہ او باطلو او تاسو بلې ما سوا د الله نه الہ نه پیدا کی دی او شی وهم يخلقون دی پخپل مخلوق دي کنه اموات غیر احیاء دا مړي دي او اسنام دي بوتان دي جمادات دي غیر احیاء ندی جم دي که جن نشتا عاشان ایان رسول او دی نه پويږي چې کله به جم دي کی داخله بلکې داخله خپل معلومان نه دي دی به کله جم دي کیږي دا درې مرکو شروع کیږي د سورای نحل نه د دې رکو مخ کې سره د عربت مناسبت ته چې مخ کې ردو په منکرینو باندې او بیان د وبال داغیو او بیان د دلایل د توحید دلته هم ذکر د توحید دی په صورت د نتیجې کې چلته دلایل ذکر شو ورپسې نتیجې په تور باندې الله تعالی د خپل وحدانیت ذکر دا فرمایي د دې کو خلاصہ معبودکم واحد معبود تاسو یو دی فلا بد لاصلاح التعلق معه من اتباع القرآن لا بد دا د اصلاح تعلق د سره د سنا د اتباع د قرآن بل منکرین د توحید هغه په دنیا کې هغه انکار کوي دنیا کې د پاره هلاکت ته او آخرت کې هلاکت دنیا هم ځان من آخرت هم ځان من ذالک الضلال البعید دا سرګند خسران دی سرګند چې د تاوان دی بل تذکیر دی بما بعد الموت او تذکیر دی بایام الله د خدای په حوادث باندې دا پن ورکول دي او که تعلق الله سره صحیح شو نو بس بیا هغه سره کامیاب دی فهو فهم فائزون فی الدنیا والعقبہ دا فوز عظیم دی دا لوی کامیابی ده بل انکار د ظالمینو دی او داغه ظلم خپلنا او بیان د مصدقینو دی او بیان د عطا داغه مصدقینو دی چې الله به کوم انعام دیتا دا چې کوم دی ورکینو الہکم الہ ستاسو الہ ستاسو معبود یو دی ذاتن یو دی صفتن یو دی عبادتن یو دی امرن یو دی حکمن یو دی فالذین لا یؤمنون بالآخرۃ آکا سان چې ایمان په آخرت نه راوړي قلوبهم منکرتن د دې ورونه هغه انکار کوونکي دي او مستكبرون
او دی تکبر کون کی دی. لا جرم حق دا ان ایام یسرون ما یعلنون اللہ علی اچ دی پټئی اچ ښکارا کوي. انه لا يحب المستكبرین بشک اللہ نخو کوي تکبر کون کی چې د الله د عبادت نه د الله د وحدانیت نه څوک تکبر استکبار کوي. لو ماذا انزل ربکم چې کلی ته ویل شي چې څه نازل کړ د ای شین الذي انزله ربکم قالوا اساطير الاولین دا په خوانه قصیدی او دړې چې کوم دی دا قصیدی کنه. دغه مخ کې دلائل ذکر شوی نو دا په صورت د نتیجې کې لا حکم الہ واحد دا په صورت د نتیجې کې توحید چې کوم دی دا غي ذکر وشو. نو که تعلق اصلاح سو غواړي د قرآن تابعداری بکی. گر تمہیں خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز با قرآن زیستن. کدی مسلمانے جن غواړي بغیر د قرآن د مسلمانے جن دا ممکن نه دی دا کې دی نشي کنه. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ دی تویل شي ماذا انزل ربکم رب سنا ذل کړی دی قالوا اساطير الاولین قصیدې په خوانو خلقو ډړې قصیدې نظر محارس براغه د عجم کولو ته درستم اسفندیار د قصو کتابونو مې واغستل او خلقو ته راځي زه تا اساطير الاولین بیانوم محمد اسلام دا بیانی دا خبر دي صد پاره کې ليحملوا اوزارهم کاملتا یوم القیامه چې بار کی دی گناہون خپل کامل پر قیامت باندې پورا په پورا رضالین دلونهم ا د گناہون دا غچانا چې دی ویل گمراه کوي ځکه دیو بد بنیاد کیږي فالو جو امد من عمل الى يوم القيامه من غیر غم اوزارهم شيء دا غي په دې کې بس کمې نه راځي دې دای د پاره مدل شو گمراه کون کې شو بغیر علم الا ساء ما يزرون خبردار بد هغه چې دوی کم او کوي او کم گناہ کوي د خالق نافرمانی کوي خدای سره شریک پیدا کوي. دا درېم رکوع شروع کیږي سلورم رکوع شروع کیږي د سورہ نحل. د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته چې سره لمخ کې د توحید دلائل الله تعالی ذکر کړل نو پدې کې الله د منکرینو د توحید داغي وبال الله تعالی ذکر کوي هم په دنیا کې هم په آخرت. دنیا هم ځان منا آخرت هم ځان منا او درکو خلاصو هم دغه ده چې دلته هلاک دي د منکرینو هم په دنیا کې هم په آخرت کې او پند په حوادث د الله تعالی سره او که تعلق الله سره ټیک شو درست شو نو بیا کامیابی ده په دنیا کې هم په آخرت کې. اگر لوی خسران دے دا لوی کامیابی دے دا ذکر صلی اللہ فرمائی قد مکر الذین من قبلہم تاکی سر مکر کرو فریب جوڑ کرو د اسلام د نقصان رسولو د پارا آکسانو چې مخکې دینو اغیم داسې مکونه فریبونه کول لکه نمرود هغه یو معنی جوړولا چې د برخی جما اسمان کې ای سره جنگ کوم فات الله بنيانهم قصدك الله بعد دي من القواعد دي خننا ارا پریوت فخر عليهم السقف پری دی باندې چت من فوق د پورتنا تم عذاب من حيث لا يشعرون راي دي تعذاب د داسې طرف نه چې دی په نه پویدل. ثم يوم القيامه يخزيهم قیامت باندې الله دي رسوا کوي د دنیا رسوایی هغه د آخرت رسوایی. ويقولوا ورتبوي اين الذين كنتم تشاقون فيهم کم دے جی زما شریکان معبودان باطلا کہ تاسو مخالفت کو پاغی کے پر توحید دا اللہ کے. قال الذین اوتوا العلم وی آکسان تائیں مرکڑی شوی دی ان الخزي اليوم وسوء الكافرین بشک رسوائی نن رضے او بدی عذاب دا پا کافرانو باندھ دے. الذین توفوا الملائکتو اگر کافران چاغل وفات کی ملائکے ظالم انفسهم ظلم کوئی پخبل زانو بانی فالقوا السلام او غردی دی صلح لرا او یقولون وایدی ما كنا نعمل من سوء دا د خپل ظلم نه انکار شو نو چې موږ عمل کړو سو بدی بلا دا غسنه د دې ظلم کړی دی. ان العلیم بما کنتم تعملون شو الله عالم دی په هغه تاسو کوم عمل کو. فادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها داخل شه دروازو د جهنم تا
چې مقدر خلود به پدې کې په وخت د دخول کې خلود خنشتا خدا حال مقدره ده. فلبئس مثوى المتکبرین، بد زید اقامت متکبرین پارا دا جهنم. الذین اتقوا ماذا عند ربکم، هغه بالمقابل ذکر کوي ویل شاګر سانتا چې هغه متقیان دي. څه شی چې نازل کړ رب تاسو؟ قالوا خیرا انزل الله خیر نازل کړي قرآن